بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زموږ د کلاس 9 د فزکس ټاپک دی آیسولیټډ سیستم نو ټاپک شروع کوو نه مخکې کوم ماشومان چې چینل سبسکرایب کړی نه چینل سبسکرایب کړئ خپل کزن ریلیټیو سره شیر کړئ زیات نه زیات ماشومان ته چې چینل ورسیږي زیات نه زیات خلک چې کوم دی د علم د رڼا نه مستفید شي او تاسو به صدقه جاریه کې چې کوم دی څه شي شامل شي نو ټاپک جی شروع کوو ټاپک ته زمونږ آیسولیټډ سیستم isolated system جی isolated system مست وایو موږ راشي وایو چې دا موږ څه شي د collection of particles دي collection of څه شي دي particles collection of particles چې دا په منځ کې چې کوم دي څه شي دي هغه interaction کوي یو سره منځ کې څه کوي او تاسو زه بل لیکم چې کوم ضروري خبره دي interaction څه کوي with چا سره interaction with each other یو بل سره interaction کوي خو څه outside environment چې کوم دی څه شی دی پای باندې outside environment پای باندې چې کوم افیکټ وي اثرات وي اسوي ضروري خبره پکې دا یو ولا څه شي هغه negligible وي negligible افیکټ negligible وي چې موږ سره ډېر کم وي کلیئر خبره نو isolated system څه وایو چې دا موږ سره د پارټیکل کلیکشن دی کلیئر او پایونس کې انټریکشن یو بل سره انټریکشن کوي یو بل سره موږ چې باغ می تعلق وي یو بل سره خو اوټساید بهر انوایرنمنت سره دغه چې کم دی کم افیکټ وي کم اثرات وي هغه ډېر کم وي که څنګه کوم وایو موږ وایو چې د ګیس دا موږ یو کنټینر واغستو څه شي دا څه کنټینر شو د ګیس یو کنټینر شو د ګیس مالیکول دی په دې کې خبر راسره نو اوس دلته کې دا بونډري ده د دې کې کوم دې ته موږ سپیل چې دا موږ سره بونډري دا بونډري ده نو اوس بهر د هوا د ایر چې کوم مالیکول دي دا مالیکول ته چې کوم دې څه شي بهر په انوایرنمنت کې څه کیږي هغه ته کې ګرځي اوس دا مالیکول راځي ده کې او د بونډري سره څه کیږي هټ کیږي خبر راځه ده دا مالیکول راځي او د مالیکول سره خپل تعلق جوړول غواړي خو چې وانس کې دا بونډري ده نو دلته څه وو دا مالیکولز دی باهمي تعلق منځ کې دي منځ کې چې کوم دی وسره انټریکشن شته یو وسره کلیکشن دا کلیکشن اف پارټیکل دا پارټیکلز دي چې دا انټریکشن وذ یو وسره انټریکشن دی هو اوټساید د اوټساید انوایرنمنت چې کوم مالیکولز دي دا غي دنه چې کوم دی سره چې کوم تعلق دی اگر کم دی انتهایی کم دی نیګلیجیبل دی ډېر کم دی د چا د وجې د بونډري د وجې نو داسې پروسس چې پای کې دا یو منځ کې چې کوم مالیکول وي کوم هغه کې تعلق ساتي انټریکشن ساتي خو د بهر نه چې کوم مالیکول وي دغه د ننو مالیکول سره انټریکشن ډېر کم وي داسې پروسس داسې سیستم ته موږ ویل شو آیسولیټډ سیستم نو داسې سیستم کوم دی ولې خپل ډیلی لایف کې داسې سیستم موږ چې کوم دی اگزامپل چې کوم سره په ډیلی لایف کې موږ سره داسې بلا شي سیستم دا موږ خپل ژوندۍ کې چې کوم دی استعمالو څه شي ترماس کو تاسو کتلی ترماس تاسو کتلی ترماس څنګه کار کوي اوس ګوتاسو په دې سیستم په ترماس چې کوم تاسو چې اچھا وکړل خبره په ترماس کې تاسو چې کوم دی هارت ټي واچو ګرمه چای واچو کلیئر خبره یا پکې چې کوم دی کولډ واټر واچو کولډ واټر اوس خبره ته وکړه هارت ټي کو ګرمه چای پکې واچو ګرمه چای نو هغه پکې د ډیر ټایم لپاره مچ ټایم لپاره دا وګورئ چې مچ ټایم زیاده ټایم ها دیکھ تو سوچو کې غوړې ها کنه زیاده وخت او کوئی تاسو پکې څه کې یخي اوبه واچوي په ترماس کې یخي اوبه کې دی کله چې ترماس صحیح وي نو آی کې باسل شي مچ ټایم لپاره یخي پرتی وي مچ ټایم پرې خبره لیک سوچو کې مچ ټایم ها دا موږ نه دی ویل چې دې کې موږ په ترماس کې ګرمه چای واچولا نو تر قیامت بچ کم دی د قیامت پورې بچ کم دی هغه سوي ګرمه وي او که یخي بم پکې واچولې د قیامت پورې به هغه سوي یخي وي نه داسې نه ده ښه که نه دې خبرې ته غوږ کېښودو نه څه وخته پورې نیګلیجبل افیکټ نه دی چې مطلب دا دی چې بل تاسو په جام یو بل لوښي کې چې کوم دی تاسو چای واچوئ نو هغه مالیکول دي که نه ګوره مالیکول په بیکر کې تاسو واچول اچانک کې مو واچول نو هغه هم دننه د چای خو مالیکول دي دا ټي څه شی دا څه مالیکول نه جوړ ده که نه څه مالیکول نه جوړ دي څه پارټیکلز نه چای جوړه شوې دغه شان دا واټر نه څه پارټیکلز نه جوړ دي کلیئر شوه خبره
نو تاسو دا په چانک کې واچوله خبر راسه تاسو چې کوم دې څه کو دې چانکیم چې کوم دې څه کو جوړ کو نو دې چانکي چې کوم تاسو واچوله چې واچوله نو اوس په دې چانک کې کمپلیټلی ترماس کې چې کوم ډیر زیات ټایم لپاره چې کوم دې چې ګرمي او ډیر زیات ټایم لپاره به څه شي وي یخي وب پرتی وي او تاسو چانک کې وایي چانک کې زر چې کوم دې ګرمه چې کوم دې یخي او یخي وب کې زر واپس کی ګرمي وجه دارا چې د بهر کوم مالیکول دي په چانک کې هغه اسانه باندې ناراضي او دې سره انټریکشن کوي دې سره انټریکشن جوړ کړي د بهر مالیکول یخ وي دې سره یو دی شي دام ځان سره کی موډریټ کی دام ځان سره کوم دې تازه کی نو موږ سره مالیکول سټیټس شي هغه بدل شي تبدیلی پکې راشي زر اوس تاسو ترماس واخلئ ترماس کې ډیر زیات سیستم داسې چې ترماس موږ چې کوم دی دا ترماس موږ واغستو نو په ترماس کې داسې کار دی دلته کې ګوره څه شي لګي اسپاین لګېدلی کلیر شو خبره بیا د اسپاین نه دی خوا چې کوم دی پلاستیک لګېدلی دی د منځ کې چې کوم دی فوم دی بیا د خوا چې کوم دی پلاستیک دی کلیر شو خبره د منځ کې چې کوم دی فوم دی او د اخر کې چې کوم دا چې کوم دا شیشه ده میرر دی واقع کم میرر دی وایټ کلیر شو کنه لکه ریفلیکشن پکې بس نه باندې کوټینګ ریفلیکشن په اسانه کیږي نو ګوره اوس که بهر نه یو مالیکول لري دی نه او دلته کې راځي نو اول خو دې نه پاس کېدی نشي پلاستیک چې کوم دی انسولېټ خو دې نه پاس شو دلته کې راغی دلته کې چې کوم دی فوم دی فوم نه په نه پاس کیږي دا نه پاس شو نو شیشه در ورسېدو نو شیشه واپس چې کوم دی دقت کی نو دی وجه په دې کې چې کوم مالیکولز پراته دي کوئی چې ودی کوئی وبدي کې ارسي اپ ډیر ټایم لپاره د زیاده وخت لپاره چې کوم دی هغه څه شي وي د زیاده وخت لپاره چې کوم دی هغه کو تاسو ګرمه چې کې نه ګرمه به یو یخ بم کې یخ به ها د نیګلیجیبل افیکټ دا مطلب نه دی نیګلیجیبل افیکټ چې مصاب موږ سبا دا چې کوم دی هارت ټی دا جنو اول چې کوم دی ګرمه چې به د ټول مو لپاره قیامت پورې به چې کوم دی څه شي وي ګرمه نه او دا یخ وبو دا مطلب د چې به قیامت پورې یخ نه خو نیګلیجیبل مطلب دا چې د بل لوخي نه یا د بل ابجیکټ نه بچ کوم دی په دې ایسولیټ سیستم په میتھډ باندې کوم جوړي چې موږ څنګه ترماس خبره کوو نو په دې کې وایي چې پلاستیک کوټینګ دی بیا چې کوم دی فوم دی بیا چې کوم دی میرر دی نو مالیکول د بهر انوایرنمنت ناراضي او هغه د دې ته راځي نو پلاستیک په دې کې کوي بیا چې کوم دی فوم دی نو بیا چې کوم دی ریفلیکټر دی شیشه لګي دی نو پس کې ډیر کم نګله مطلب ډیر کم اثر په کوي کم اثر پېښ وي مطلب دا دی ایسولیټډ سیستم چې دا طریقه چې کومه دا په دا چې کوم ابجیکټ دا ایسولیټډ سیستم په میتھډ باندې جوړ دی په دې میکانیزم باندې نو د بهر چې کوم مالیکول دي ایمنس کې دا بوند ډیر زیات دي نو چې انر کوم مالیکول دی یو بس کې خدای خبر کلیکشن اف پارټیکل چې نه کم دي دا ایمنس کې خدای انټریکشن استا خو د اوټ ساید د بهر نه چې کوم انټریکشن دی هغه په ډیر کم دی دا سیستم چې کوم موږ په دې اگزامپل باندې دا ترماس شکر شو دوه اگزامپل موږ درکړي نو د دې مطلب د کله چې په باندې نیګلیجیبل افیکټ بهر نه په افیکټ کم وي صحیح شو کنه مطلب دا چې بس ایبن اړو افیکټ نشته نه افیکټ په پیسې وي ابا کم وي کله خبره نو د سمون ټاپک ختم شو خو کوېشن وي تاسو تاسو کولای شئ د ځان خیال ساتئ الله حافظ